د هر چا خپل وی اور سړی پخپل باندې فخر کوي زه د پلانی قام ما زه مومندم زه با جوړم زه ترکمنم زه فلانم او زه ورکزیم او زه تاجکیم زه فلانه زه فلانم پخپل قوم ما زه فریدم پخپل قومونو باندې فخر کوي رشید مولیان نه تپوسوکا د الله نه تپوسوکا یا الله ست خپل خلق سو دی دنیا کې خډیر خلق دی ټول د الله بندگان دی خو باز خاص کسان سړی وی پلانې زمون تربوران دی خو فلانې پکې زما ډیر زړه تنیز دی دی هر سړی وی دا ټول زما بچی دی خو زما دا کشر زوی زما ډیر سینې تنیز دی دی هر سړی وی زما ډیری خزی دی خو زما هغه کشر یا مشر خزه مې ډیره نږدې ده زړه ته دا سی وی په انسان کې مون الله ته یا الله دا ټول ستا بندگان دی دا ټول ستا خو دې سره نسه درجه کې یا الله ستا پکې خپل خلق سوک دی ان لله اهلین من الناس وی ځان خبر کی نبی علیہ السلام وی پدی خلق کم دا اللہ بازی خاص اہل خلق دی باز خاص اہل خلق دی قالو من هم یا رسول اللہ وی من صحابو وی من تپوسو کو یا رسول اللہ دا خپل خلق پکی دا اللہ سوک دی یو آلہ سرے چکلے ہوئی کنا فلانے یما یو سیس وقت دے تولتے تپوس کی جیوایا کم سیس دے وقت دے زبد اللہ راوڑم نبی علیہ السلام وی دا اللہ پدی بندگانو کے بازی خلق دیر خاص دی صحابوی منگتے فوراں تا پوسو گجی دا سوک دی من ہم من ہم من ہم سوک دی سوک دی سوک دی منگتے تا پوسو کلو نبی علیہ السلام فرمائے قال اہل القرآن ہم اہل اللہ دا قرآن والا خلق دا اللہ پر بندگانو کے دا غخپل خلق دی گور اخپلو پردو کی سفر کی دیر تو یہ مثال بیانو پا دی مقصد بانے والا پوشی خپل دیتا ہوئی مثلا یو معشوم دے جاڑی اس دلتا بیان شروع دے بار یو معشوم جاڑی نو نستاسو زوی دے نزمازوی دے نستاسو خپل دے نزم خپل دے نو تاسو خپل سوچو کہ چی دا بیان شروع دے منگل غصہ رازی کرنے چی معشوم جاڑی یہ لکھا دا معشوم غلے کئی سوک پاکی کنزلی مو کی سوک پاکی گڑی وڑی مو ہوئی لکھا بیان شروع دے بلکس ہوئی زمان بلڈ پیشر دے منہ دماغ مرال خراب کو دی گوانڈین لور سے دا معشوم غلے کی دا سی وائیو گنوائی دی تو پردے او چکل پکور کی خپل معشوم جاڑی او ستا خزه چپل راوالی او دا ماشوم وای نو تو ورشي هغه ماشوم ځان سره سینې ترانیز دی کې ته مکه مو هغه دا ماشوم پرې د چي جاړي خیر دې زړه به سپک شي او پرې د زما ماشوم دې څه تکلیف کې بای یا دای فرق دی پر دې ماشوم چې جاړي د انسان دماغ خوږي او خپل چې جاړي د انسان دل ګردا او زړه خوږي دا په خپل پردو کې فرق پر دې چې جاړي د انسان دماغو کې درد راځي او خپل چې جاړي نو انسان سینه درد کوي د انسان زړه درد کوي وسره وای زما بچی ټوله شپه جړلې دي وای ما وسره شپه روڼه کړې ده او پر دې ماشوم چې جاړي وای خدای دې غر کې په دې کور کې داسې څوک نشته چې دا ماشوم یې غلې کړې وای زمون خو به ټول تباہ کو دي کې خپل او پردو کې فرق دیته وای د کشان عزت مندو الله رب العزت وای که زما سو خپل جوړیږي نو هغه په قران باندې زما خپل جوړیږي.